السلام علیکم دوستانو د نجی بافیز ډیرا بشرم ویډیو راغله ته غواړی چې تاسو هم وګوري ویډیو را سره تر اخره وګوري کو تر سپورم زمون چینل نه سبسکرایب کړي نو زمون چینل هم در سره سبسکرایب کړي چې هم د غرنګ نه وي تازه خبرونه د ټولو نه اول تاسو ته ضرور رسی دوستانو د نجی بافیز خبرې هر وخت سوشل میډیا ته راځي خو دا ځلې چې کومه ویډیو سوشل میډیا ته راغلی ډیره زیاته بشرم ده نجی بافیز یو سړی سره په بربندو کپړو کې په غیو کې ناشته ده او تکیه کړي چې دا د یوې پښتنې لپاره ډیره بده خبره ده او دا وخت نجیب حافظ بهر ملک ده او په خپل فیسبوک باندې عجیبه عجیبه ویډیوګانې اپلوډ کوي دوستانو نجیب حافظ ته نه ده پکار چې داسې ویډیوګانې په فیسبوک اپلوډ کوي کپټ کارونه کوي هغه یې خپل کار دی خو داسې سره نورې پښتنې هم دا سوچ کوي او غلطې خواته ځي ځکه چې هره پښتنه وایي چې هغه کولی شي نو زه ولې نه او که تاسو وګورئ نو نن سبا زموږ معاشره هم دې طرف ته روانه ده کم شیان چې په فیسبوک او په انټرنیټ کې کیږي نو هغه کارونه پښتانه او نور خلک هم کوي هغه کلچر په پښتنو کې هم عام کیږي نو دا د زنا طرف ته یو د تک خبره ده او موږ له پکار دي چې د دې خلاف آواز اوچت کړو دا وازه موږ نننۍ ویډیو تاسو د نجیب حافظ د دې کار باره کې څه ویل غواړئ موږ ته په کمنټ کې خپل رای ضرور راکړئ تر بلې ویډیو مو پلوي الله سپارم